د سوشل میډیا ایکټیویسټو د فار یو فائدہ بمي د کاروبار یو مقام پر هم کو دوی ته یو داسې موقف پرووایډ کوم ان شاء الله دا مې د ټول سوشل ایکټیویسټو سره وعده ده چې صرف د خپل میډیا ایکټیویسټو لپاره ما یو قدم داسې پورته کړی چې دوی له یو سټنډرډ ورکو دوی ته یو پلیټ فارم ورکو بسم اللہ الرحمن الرحیم شروع کوم پنامہ در رب ذوالجلال چڑیر زیاد بہن کے مہربانہ دے ملگرو ذاکر رحمان مرزے ما خوا کے راسر ناس دا سوشل میڈیا سٹار عدنان صدیقی سے محترم دا سوشل میڈیا دا حوالے سرا دا عدنان صدیقی اوغٹ اعلانو کو او اعلان سد دا سوشل میڈیا ملگری راجہ مکول او اگے یو غٹ جو پلیٹ فارم داغے جوڑول او داغے دا فیدے دا پارا دا سوشل میڈیا او زمونږ دغه ملګرو د اتفاق او د اتحاد دپاره یو کوټلی قدم عدنان صاحب پورته کړی دی. نو زه د هغوی نه د دغې حوالې سره یو دوه پوښتنې لرم. عدنان صاحب السلام علیکم. وعلیکم السلام. د ټول نه مخکې خو راته ووایه چې تاسو دا دومره غټ اعلان او یو یو ګروپ هم جوړ کړو د سوشل میډیا چې کوم ملګري دي د هغې دپاره یو لاهیه عمل تاسو جوړوي هغه څه دي؟ او لومبی خو ستاسو د ټیم ډیره زیاته مننه شکریہ. د سوشل میډیا د ګروپ حوالی سره به زه خپلو کتونکو سره یو دوه خبرې شریکې کوم چې زمونږ د کے پی کے میډیا ګروپ مقصد څنګه تاسو ته پته انشاءالله ولګي. په دې ویډیو په ذریعہ باندې مو تنظیم سازی به کیږي، د هغې پروګرام به هم دوی واقف کیږي، د هغې متعلق به هم یو څو خبرې کوو. د سوشل میډیا ګروپ چې دی زمونږ چې څومره د کے پی کے څومره سوشل ایکټیویسټ دي، هغه ملګري کوم چې هغه د عام اولس دپاره، د عوامو دپاره، د غریب دپاره، د ظلم خلاف هغه ملګری لګیا دي او یو کردار ادا کوي زمونږ په معاشره کې. چونکہ دغه ملګرو ته څنګه تاسو ته پته ده، نن سبا زمونږ د خلکو دا کنسپټ جوړ شوی چې بھائی هر سړی مایک راغستی او کار کوي. د دې خلکو په کنسپټ څوک نه دی پوه، دا خلک زمونږ په ذهنیت نه دی پوه چې د دې خلکو مقصد څه دی، د مایک مقصد څه دی، د کیمرې مقصد څه دی او د ایکټیویټیز مقصد څه دی. همیشه د پاره زمونږ چې څومره سوشل ورکران دي، هغه به د ظلم خلاف وي، هغه به د غریب یتیم سره اوردیږي، هغه به د عام اولس د فائدې لپاره اوردیږي او د بل د فائدې سوچ پکې د هغه خلاف هم زموږ دا خلک لګیا دي د سوشل میډیا ایکټیویسټو خلاف دي. د هغه باره کې خبرې کوي، زه صرف د خپل میډیا ایکټیویسټ لپاره ما یو قدم داسې پورته کړی چې دوی له یو سټینډرډ ورکو، دوی ته به یو پلیټ فارم ورکو، دوی ته به یو ویلیو ورکو، یو نوم به ورکو چې خلک وایي چې او بی پکې پی کې کې میډیا الحمدلله ډېره په ترقی روانه ده. دوی په اتفاق سره دي، په یونین سره دي او د دوی یو خپل سټرینګ دی. د مایک تډیر سپک کتلی کیږي په نن سبا، دا ضرورت هم څنګه تاسو محسوس کو خلان که تاسو هم د سوشل میډیا خلک کې څنګه ضرورت راغی تاسو؟ سوشل میډیا زم کار کوم، تاسو هم کار کوئ، زما لائن تاسو نه انتهایی بدل دی. زم خدمت کوم، هغه د خلکو په مخونو خندارا وستل دي، مزاق کول دي، هغه چې کم دی د انسان زړه خوشحالول دي، نو دام خدمت کول دي، ستاسو هم خدمت کول دي. د ظلم خلاف آواز وتوي، د یتیم سره ور دیږي، د مظلوم سره ور دیږي. نو زمونږ او ستاسو لائن یو دی، د خلکو خدمت کول. خو چونکه ستاسو په لائن کې داسې ملګری دي چې په هغې باندې ډېر زیات تنقیدونه کیږي او زمونږ عام اولس چونکه تاسو لګیا هم د عام اولس لپاره، خو بیا هم چې کم دي دغه خلک راپاسي او په تاسو تنقید کوي، نو دغه خلکو ته زه یو پیغام ورکوم، یو میسج ورکوم چې بھائی سوشل میډیا ایکټیویسټ چې څومره دي، دا به د خپل مفادو لپاره نه لګیا. ډېر خلک وایي مایک والا پیسې وخوړي، ډېر خلک وایي دوی چې کم دي پردي حقونه وخوړل، ډېر خلک وایي دوی ظلم وکړو، ډېر خلک وایي د یتیمانانو مال وخوړو. قطعا به داسې نه. یو سړی چې کله د عام اولس خدمت ته روزي، هغه به خدمت په نیت پر روزي او په نیک اراده به روزي. زه دغه خلکو ذهن کلیئر کول غواړم چې زموږ څومره د کے پی کے څومره پښتانه لګیا دي، کویسټي څومره خدمت کوي، د غریب سړي لپاره ولاړ دي، د عام اولس لپاره ولاړ دي. دا په یو جذبه راوتي دي، دا د چا د پیسو وهلو لپاره نه دي راوتي، دا د خپلو مفادو لپاره نه دي راوتي، دا د عوامو او د خلکو د غریب سړي د ظلم خلاف راوتي دي. نو دوی یو یونین ورکول دي، یو سټرینت ورکول دي. ان شاء الله عدنان صاحب خیر پښتنه جی، د تنظیم سازه حواله سره یا د ګیدرنګ حواله سره دا کله متوقع دي؟ یاره ستاسو د دې سوال نه هټ کې یو خبره کوم چې د سوشل میډیا ایکټیویسټو دپاره یو فائدہ بمي د کاروبار یو مقام پر هم کو دوی ته یو داسې موقف پرووایډ کوم ان شاء الله دا مې د ټول سوشل ایکټیویسټو سره وعده ده، د کاروبار یو موقع پرووایډ کوم. کله چې زمونږ یو ایکټیویسټ په خپل جیب برابرۍ کنه، هغه پردي حق ته اړه نشي ښکولی، پردو پیسو ته اړه نشي ښکولی، هغه به د غریب خدمت هم په جذبې سره کوي. نو زه صرف او صرف په مین کم مقصدی خبره چې کوم ده، هغه صرف دا خبره ده چې زه به ان شاء الله د سوشل میډیا د کے پی کے چې څومره مایک والی دي، څومره ایکټیویسټ دي، هغوی لپاره به د کاروبار یو موقع ان شاء الله پرووایډ کوم. او د هغې سره سره چې کوم دی، تاسو د تاریخ خبرو کړه ان شاء الله ډېر زر ډیټ اناؤنس کوو، چونکې زمونږ یو ګروپ سازی شوی ده، ګروپ بندي شوی ده، تنظیم دی، ډېر ملګري پکې هوښیاران ملګري
کړی دی ډیټ اناؤنس کو سپارټم سلیکټ شوی دی ګیدرینګ کو انشاء الله هغه پروګرام به هم دوی ته خایو د خیر سره ډیر مننه شکریہ تھینک یو سو محترم د عدنان صدیقی دغه اقدام یقینا د سوشل ایکټیویست لپاره یو ډیر زیات غټ خبر د خوشاله خبر دی باید چې د یو لاین جدا دی خود چې منګ سر ودریږي د مایک عزت د پاره ودریږي نو زه دیتا خراج تحسین پیش کوم ذکر رحمان عمر زری اجازه ورکه خدا آباد بریالی.